جامع وظیفہ دا کشران دا مشرانو نہ پریشان دی او مشران دا کشرانو نہ پریشان دی دا سیدھا کنا وے الکہ دمنگ اولاد دمنگ ناوری اباد اولاد دا سی چیر بی بی بس خلکی ور دینو چاہے دا سی او چاہے اغا سی بابا خلکی ور دے تاسو پٹی تا لڑائی ناو اکلا زنانہ دا خاون نہ پریشان دی خاون میں بل چاہتا رنگو نہ کئی او خاون وای چې ختم بل چاته رنگ کینو دا پریشانای او لوی پریشانی بیا بل کما دا عام خلک وای من کوم مولا پسی شو پوښې به بل شي مولایان دي سو کوئی زخم مولایم سو کوئی زخم مولایم نو داس یو جامعه وظیفه در لدر کوم چې صحیح لار باندې بروان شي ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرت اعین وجعلنا للمتقین اماما یا اللہ را کی منگتا دا بیبیانو دا منگنا دا زوج اطلاقم پا ناری نکی گی او پا زنانہ بانی کی گی چھ زنانہ وی نو مراد دا ازواج نسوک تی وی قاری سیب دے اچھ قاری سیب وی نو مراد تینا علم دا قاری وی ما علم ہو کن توبہ انو دا غشو دا سینم دے دا زنانہ پا دا ناری نا تابداری شی او ناری و ذریاتنا دا ذریہ اطلاق پا آباؤ پا اجنادو بانی ام کی گی انا حملنا ذریتهم فی الفلک المشحون آباؤ اجداد تومبئی او اکشران تومبئی وجعلنا للمتقین اماما وجعلنا مقتدین للمتقین اماما بابا جی وی او دای کی امام ترجمہ کولا وی چ اوگر دے منگا د متقین د پارا امامان امام تے چ غلط شی لکا وی بیاے ما تے بیا وی بیاے او کرا سی ما تے غلط شی لکا وی ما تے وی چ تے دکم دا ما تے چ د دی شاہ منصور وی دے دا می پہ ذکا مخی کولا چھو میں نے پی جنی وی ماتے وی تو کا وی ماتے وی دا سوائے وجعلنا مقتدین للمتقین اماما اگر دے منگا مقتدیان دا متقیانو